ډیره زیاته مننه د رحمان سي د ټول ناول لخوا ستاسو د ټول ملګرو ته د دومره لوی کار زیار باندې چې د څلور کال کې تاسو کوم کار کړی دی په دې دا ډاډ او مبارکي در کوم دا نننی پروګرام چې مو کوم را جوړ کړی دی دومره خوندور نو دا هم د ستاینې وړ دی شعرونو ته وراشم کیسې اجازت دی سر سر ستا په نوم چې انتصاب وي ستا په نوم چې انتصاب وي دا به څومره ښه کتاب وي ډاکټر صاحب ستا نوم وي نو کنځل نه کوم کنځل نه مطلب ستا په نوم چې انتصاب وي دا به څومره ښه کتاب وي تاوانونه زموږ سر له تاوانونه زموږ سر له ګټې ټولې د پنجاب وي تاوانونه زموږ سر له ګټې ټولې د پنجاب وي زموږ پسر سوکړې وسو زمون پسل سوکړې وسو استاد دشت دي سیراب وي زمون پسل سوکړې وسو استاد دشت دي سیراب وي تر هغه بوس کړي وو تر هغه بوس کړي وو چې تر سو دغه جناب وي تر هغه بوس کړي وو چې تر سو دغه جناب وي او شعر پکې دي چې دچا زړه د کور رقمه دچا زړه د کور غوي دچا زړه د دریا وي دچا زړه د کور غوي دچا زړه د دریا وي نن دا هوا خلق مری د تن دی هوا خلق مری د تن دی ور پسې چې په سراب وي هوا خلق مری د تن دی ور پسې چې په سراب وي میخانه کې نور څوک نه وي استاد صاحب میخانه کې نور څوک نه وي یو تنها خانه خراب وي میخانه کې نور څوک نه وي یو تنها خانه خراب وي او غزل سے شعرونه دي چې استا نظر کې نازوړې يم صاحبا استا نظر کې نازوړې يم صاحبا لکه زه چې خړ را وړې يم صاحبا استا نظر کې نازوړې يم صاحبا لکه زه چې خړ را وړې يم صاحبا زډېر لوی تاریخ نرم از پښتون یم ز ډېر لوی تاریخ نرم از پښتون یم د پیړو نه پیا وړې يم صاحبا ز ډېر لوی تاریخ نرم از پښتون یم د پیړو نه پیا وړې يم صاحبا نه زد تشدد په حق کې نه یم نه زد تشدد په حق کې نه یم د بابا د کاروان غړې يم صاحبا نه زد تشدد په حق کې نه یم د بابا د کاروان غړې يم صاحبا تمې جرړې پرې کو زب ټکېګم تمې جرړې پرې کو زب ټکېګم د غیرت تونې زړې يم صاحبا تمې جرړې پرې کو زب ټکېګم د غیرت تونې زړې يم صاحبا چرتا بلخوا ته مې بوز چې د مشم خاندا چرتا بلخوا ته مې بوز چې د مشم د حالاتو نه ډېر ستړې يم صاحبا چرتا بلخوا ته مې بوز چې د مشم د حالاتو نه ډېر ستړې يم صاحبا شیر پکې ارشو بخنه غواړم نه خپل تاریخ خبر دی نه منی نه په خپل تاریخ خبر دی نه منی زه د داسې قام وګړې يم صاحبا نه په خپل تاریخ خبر دی نه منی زه د داسې قام وګړې يم صاحبا زه تنها د چا رنگ وسر نه اخلم زه تنها د چا رنگ وسر نه اخلم زه په دې حق نه ځانګړې يم صاحبا ډېر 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 ډېر